derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. Adaya da ogora. فارید خوشگلی کنانا داویر بنا باشمان باشنا رازم اکاو پاستن سانا پام کبا چزالال خورا ماشمانو تای توانوائی جاگلانا بزای خبری مکاو تا دا پینزه دقی وقت در کبا فرید هم دواز خوشه که کنا نو هر پینزه دقی و روسه با یو کس و وجل شی آقا هم زده جلی نی باید آقا اما شای آسا وکا اما شا اما شای آسا وکا دکتر زان دی راحت که آقای زما و ریرو ندی ساما دا زان راحت که داسی او حالات که باید مانگ خپل همات للا سوار نکو پس دین سانا چه خبره ده زناورا چه خبره ده چه زه هغه پیژنم هغه چه چه وایی بیایی حتمن تر سره کوی زه خو وایم چه ما خوشه کن کننو هغوی طول وجل کی گی داکترا ده غالب خبره باید ومنی پس دین سانا قاتلا اتا زانتا انسان وای ها اتا زانتا انسان وای اپا دینا والی سیرے سر رازی ٹول ہی واد بار باد آوے بیا خال کو تا وائچے سا جہاد کو اتا سے سوکے اتا سے مسلمان آنشے گرنل کے دلے پاستا اتا سے بے گناہ خلق واشنائیں قماندان صاحب ها غوی طول زوینه لطوی آرام آسای ما تاو گورا که خپل غک دیو ویستا نپا دی سر دی ولم ولم دی پوش وی پورتشای زرکاوی رامنده که بیڑا وکل زرکاوی موٹر رو تا پورتشای وحشیان لارد
قماندان صاحب څه خبره ده؟ د دې زناور کسانو زلال خورا او ماشومان تښتولي. زلال ماشومان خدایا. سمه ده قماندان صاحب، خو څنګه پوه شول چې موږ دا زناور نیولی؟ څه کوو؟ همداسې ورته په تمه کېږو او څه کوو؟ ما باید زر خوشي کړي ډاکټره، په داسې یو حالت کې باید همداسې یو کار وشي. غلی شه، ته نو ولې په خبره نه پوهېږې؟ ماشا، که په هغوی څه وشي زه مړ کېږم، یعنې هېڅ ژوند نشم کولی. هغوی زما هر څه دي. ډاکټره آرام اوسه، زلال خوراو ماشومان زما هم خپل دی. ګوره زناوره، که د هغوی د ویښتو یو تار ته هم زیان ورسېده نو مرداروم دی. ته څه ډول یو کم عقل انسان یې؟ اوس هم سر زومي کوې داسې چې دا نو وګوره چې زه څه کوم. دا ته څه کوې؟ دا ته څه کوې؟ خیر دی، دا څه مه کوې، دا څه مه کوې. خیر دی، دا څه مه کوې. دا څه یو څه به کړه. خیر قدر وژنې، یو څه به کړه. خیر دی، دا څه مه کوې. هغوی سره کار مه لرې. هغوی بې ګناه دي. ته په پوښ خوره. دا څه مه کوې. پلاره دوی به وژنې. ډاکټره مه ډارېږه قدر لورې، پلار دې ته اجازه نه ورکوي. ډاکټره اسه کوو ها، اسه کوو مرشه، مېرمنه او ماشومان مې وژل کېږي. پلاره خیر دې ومشغوره. 15 دقیقې وروسته دا نجلۍ وژل کېږي. مټاری ګلوري لاټ دې کا خېږه زنه ور کوي. دا کارا سنګوري اند فشار لاندې راغل. فرید خوشی کوي؟ هیله لرم چې خوشی کوي. کنه نو درمه نه کیږي چې دا ماشومان ووزل شي. زړه سوځېدل خو نشته بهشان. فلم برداری او گوره سرداره، زلال خوره و ماشومانی برم تنی ولی دی. فلم برداری از مگل عباد نخپره بی حاسه کو پوشو چه اگوی چرت دی. قماندان صاحب دیر وقت نلرو، وحشیانو منگ تا 15 دقی وقت را کردائی. کانونو حقا ماشومانی او یا واجنی. قماندان صاحب پراتا ده فرید لخوشه کولو بلا چاره نلرو. ده فرید دنی ولو پارمو دیر سختی تیره کرده. قماندان صاحب موږ نشو کولی چې زلال خوره او ماشومان له دننه قربان کړو. فرید خواته دی، زلال خوره او ماشومان دې خواته دي سرداره. د هغوی په ځای کې هم تبادله نشي کېدلی. که د پولې نه د تېرېدو لپاره راوځئ نو سمدلاسه نیول کېږي. دا کار سخت دی سرداره. قماندان صاحب زلال خوره او ماشومان تاسې ورنه واخلئ، موږ هم فرید خوشې کوو. که فرید خوشې کوي بیا له هغه ځای نه څنګه راوځئ؟ ځان ته یوه چاره پیدا کوو. قماندان صاحب د قدس اردو به د سنګوریانو د ختمولو لپاره برید وکړي او خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي. موږ ټول ستاسو لپاره دعا کوو زویه. ژوندي اوسئ. ماشا خدای دې له تاسو ناراضه شي. آرام اوسه ډاکټره، د خدای په مرستې سره هغوی زلال خور او ماشومان روغ لاسته راوړي. اسامه ده، آرام اوسئ. ماشا آرام یم. راځه کېنه، ژوندی اوسئ. څه کوو سرداره؟ له خپلو کسانو سره خبرې وکړه، برام ته شوي کسان دې ډګروال ته وسپاري. موږ هم تا خوشې کوو. ما خو تاسې ته ویلي وو چې ما له دې ځای نه نشئ بیولی. بې ځایه سرزوري مه کوه، که نه نو دا مغزه به دې په میګیانه وخوړل شي. اوس نو دا زناور ټول پېژنو، البته چې بیا یې پیدا کوو. ستاسې زور په ما نه رسېږي جلی. خبره مه اوږدوه، زر کوه له خپلو کسانو سره خبرې وکړه. فرید قماندان په اړیکه کې دی. غالبه زه یم فرید.
امر وکا آفرین خا کار دی وکا اوس نو برام تشوی کسان پا کزل کایا که خوشی که کلچه حقوی اسکارو تا ورسی دل نو سنگوریان بیا ما خوشی که وی پوشم سام دل آسا پا کار که ایگم دا خوب آسانه وشو ما خود روسی و کس هم نده وشله خبرم اگده و غالبا کار خلاص که زبایت اونه پیجندل شم تا با دلت تا وکا ساما دا بیجن رازی رازی دوی کومه لوبه کوي خبره پوه شوی سمه ده غالبه زر کوی ته څه کول غواړې له زنګوریانو سره یو لوبه کوو بیژن دا اوس څه معنی لري فرید اخلو برامته شوي کسان نه ورکوو داسې کوم کار باید ونهشي تبادله باید سمه ترسره شي زما په خبره پوه شوې فرید هم لوبه کول غواړي که غواړي دا هغه نه پوښتنه وکړه ما د دې کار مسؤلیت درته درکړی دا خبره مې هېره وه زه هېڅ ډول لوبه کول نه غواړم پوه شوې که نه نو زه خپله بیا تا وژنم غالبه سمه ده بیژن مه غوسه کېږه دا جلۍ سامه ده څنګه چې ته غواړې هماسې به وشي ګرانې ته ډاکټره ته لږ صبر وکړه بیژن زه بېرته راځم امر وکړه ګرانې زما ملکې ما هم ته یادولی زلال ډاکټره دا ته څه ډول یو انسان یې ها شرم ده شرم دې عمر ته دې وګوره دې نجلۍ ته وګوره ها یا ګوره ګرانې دا ته څه ډول خبرې کوې ما خو درته وویل کنه اچھا بیژن زما ملګری ده یوازې ملګری زلال یعنی استخبارات چې ده ډاکټره دې مکارې نجلۍ ته خو لولی پوه شوم قومندان صاحب ستاسې امر ته په تمه یو دا ګربال یوې ډلې سره د زلال او ماشومانو د اخیستلو لپاره کزلکایا ته ځي کله چې دا ځناور مو خوشې کړو بیا څه کوو سرداره موږ به د برید لاندې ونیسي هرې خواته ګزمه کوونکي کسان دي دا ګربال موږ سره مرسته کوي هغه له یو ترکمن سرتیري سره اړیکې ټینګې کړې موږ ته په تمه دی موږ سمدلاسه د هغه څنګ ته ځو لازم خبر تا غوږ نیولای دی بس سرګه سړی په خدای ګرانه ستا پایله به هیڅ خنوی اسکارې دا ته څه وایې والله چې ډېره دې وډار کړم ان شاء الله چې د زناور به کوم رزالت ونه کی د څه شي رزالت به وکي اصله قومندان صاحب فکر نه کوم چې هغوی برام تشوي کسان هم داسې خوشي کی قومندان صاحب له شمالي لوري نه موټر را روان دی اسامه د مصطفی دګر والا موږ را ورسېدو زموږ کسان ښکار کړه را
راځه راځه ولا کنه دلته کنه کنه ولا زرکا برام ته شوی کسان دلته دی رازو صبر وکای کسان دره نگده شه باید فرید خوشی شی فرید باید ما سر خبری وکی که کما تیر وطنه ما وکرا نو نکانویشتون گده برام ته شوی کسان وجنی غلش زناوره ما تا اقل مخیه زورک شه رازای مصطفى سوي لوري تدواني خاني وشتون كيدي قوميلي دل قماندان سايب هوغوي ما تبريدا عمر مصد اي قماندان سايب برم تشوي كسان راخلو تاسي حمدل تپاتشي عبدالله دو كسان راو آخر مخكزو عمر برزاكي يقي قماندان سايب غالب قماندانا هاگوی کسانو تنگ دی کیگی ملادی ما بریک دای آمرد پرزای کیگی تر سوچ فرید ما سر خبری نوی کدی کسان تنگ دی که دل نشتا غوڑم دا آگوی سیره و گورم سیره دی چل پارا گوری آغا دی آلتا دی کلگنور اون نگدیش ویدیل تبا دلی مسئله لما اینجا زی لمده با حقا میرمن و ماشمان وشل شی شوٹا کروالا از ابراتالا حقوی نجوان نشم کوالا خدایا خیر دیتا ما دا حقوی وش گورا دکتارا اندیک نمکوا آغوش غلول کی گی گرانا پرتل دوانا مونگ بلا چارا نلرو زمونگ یوازین حیل دو آده مئی حیروا آقا نکانوشتون کیا ایو بلا خبر همشتا بیپروائی اما رکھتی هم دیرا بیپروائی وکڑا دا ٹولز مالا مالا اما حقی دا خوشا نیوان نکڑا اما شاه آقای خیسی دی آقای شکر شبی دی کماندان صاحب آقا جناور خوشی که سر داره پوشم کماندان صاحب اما شاه آقای خیسی دا والی خوشی که والی سامان دف دا جناور خوشی که و ایم لیسا تا سنگا خان نیها گورانان بطالا دیزای نرو رمت خوشی شی خو دیر ما خوشانی که پوشوی از اخپلا تا واجن وکیلا از اخپلا تا مردارو لاسو ندیل ریکا سرزوری مکوا سرزوری مکوا کانانو هم دلتا دی سر پریکا وام رزیلا تا چکوی ها ما تاو گورا سرزوری مکوا بیزای سرزوری مکوا حسینم زیورو کی گی نورنو غلاش کم اخلا هو ززم خود تاسیل دیزاینه نشیوه تلای تاسی طول هم دیسی ما که وجل که گوی دا او سمنی سرزوری خبری کوی ها سرزوری کوی موسیقی
نان صاحب څوک نشته. تلیفون را کجا گلانا دخپل تیر وقت لپاره ډیر فکر مکواس کاری فکر وکړه چې د کورنۍ غړي دې ټول مړه شوي دي. مور مې پلار مې خور مې ته خو پوهېږې چې هغوی چېرته دي که نه؟ هغوی چېرته دي ووایه. اصلي ځه نو لاړ شه ورک شه ځه اصلي اوس وخت نه. سمه ده خوشې مې کړه. سامادا غالبا زه خوشې شوم. پوه شوم قمندانه. قمندان صاحب فرید مو خوشې کړ. قمندان صاحب ما موږ د خیر خبر ته پته مایو موږ ته د خیر خبر راکړه. سامادا سرداره موږ هم لاس په کار کېږو. ډلګی مشا برم ته شوي کسان راخلو مخکې لاړ شئ. زر کوئ راځئ. آرام باوسی خوری مونگ رزو بامدار قمندان صاحب چه خبر داد؟ مرشا سه خبر داد؟ مرشا سه واشوا زرکه ماته سو وای سردار علا کچی بام چاو دنه وکړه. بام چاو دنه وکړه؟ سه خبر داد؟ قمندان صاحب سو شول؟ سو شول غلی شای سردار خبر بیخ خراب شو. ادام و سردار ادام زلال و ماشمانی فو باموالو زوال دامی ای خیلو ماشمان تلیفون ماتا رکا زلال زلال ماشمان جرده دی زلال ماشمان وشگور رشفال زلال یو سووه زلال آقوی ملالا سمر کلال داکترم کماندان سای کماندان سب خیر دی زرکو یو سووه خیر دی ووه چه آقوی وشگور رشفال خیر دی ووه چه آقوی وشگور رشفال داکتر او خدایا از آسان شکی بلای فرید دکتر بداره که بداره که دکتر دکتر بداره که دکتر خیر ده خوشی که مرشه خیر ده مرشا زه لاړم تبا شوم کورنۍ مې ختمه شوه مرشا ډاکټره آرامه اوسه ګوره ډاکټره آرامه اوسه سمه ده آرامه اوسه ما کورنۍ یې ختمه کړه درته وایم آرامه اوسه آرامه اوسه زما مېرمنه مړه شوه زما ماشومان مړه شول مرشا زه څنګه آرامه اوسېدلی شم مرشا زما زړه کې اور بال دی زه څنګه آرامه اوسېدلی شم وایم آرامه اوسه سمه ده داسې مه کوه ډاکټره آرامه اوسه ما
وړاندې مه راځئ. سمه ده سمه ده، آرامه اوسه. زه هغه مرده راومشه، هغه زناور چې هر ځل څه اخلي، د هغه هر ځل څه اخیستل ما زرځله وژنیمشه. آرامه نشم اوسېدلی، نشم اوسېدلی. زه هغه زناور حتما مرده راومشه. فریده مرده راوم دی زناوره. ډاکټره، ډاکټره، فریده سمه ده، فریده. صبر وکړه ډاکټر. راځه راځه راځه، خو شي مې کا راځه راځه، خو شي مې کا. مخکشا مخکشا، څه څه کوي ها؟ خیر دې مرشه، قربان دي شه، ما پرېدا ما پرېدا چې زه هم مرشه مرشه. په هوښ شه، په هوښ شه ډاکټر. چې مرشینو په دې ډول ځان ممر کاوه درته وایم، دی خو ته تیر شه ډاکټر. ما پرې دې مرشه، زما حالت هیڅ کنه دی، نه پوهېږم چې څه وکړم. مرشه زما فکر هیڅ کنه دی، ما پرې دې کنه نو خبرګون کړې مرشه. ډاکټر په هوښ شه. زما مېرمنه ووژل شوه مرشه، ډاکټر. زلال خور، ماشومان، زمونږ د کورنۍ غړي ول، هغوی مونږ ټول ودردولو، پوه شوې؟ زمونږ د ټولو درد یو دی. موږ ترې غچ اخلو ډاکټره، خو اوس لږ ارامه اوسه. آرام اوسه ډاکټر، پوهېږې چې هېڅوک د تا جال نشي ګرځولی. لابان شویو ستوري والا، ډیر وخت دلته نشو پاتې کېدلای. قومندان صاحب، هر ډول وسلې چې ورسره دي په موږ کاروي، موږ سخت برید لاندې نیولې یو. قومندان صاحب راکړ دی.
خدای دې تاسې تا جنات فردوس په نصیب کې خدای پاک دې ماته هم ستاسې بشان شهادت په نصیب کې سردارا د ډاکټر حالت خراب دی ما شومان زلال هغوی ډیر یادیږي سامادا په دې خو پوښو چې فرید ځناور څوک دی خود دې کار په بدل کې مونږ سخت زیان ولیده قومندان صاحب تلیفون یې ځای کې کار نه کوي موږ ونه شو کړی ډګروال ته وایي چې موږ په یو ډډمن ځای کې یو زنونه پټکای زر کوي زنونه پټکای ډاکټر راځه اس ماترورې ترورې دا چیرته ده نه پوهیږم خیرنه جامعه ما راوری سامادا اوملی دل منزمی ای بودا دلتا خودی تور کس کر ندیلی دلی هاگوی هم دیخوا تر اغلل ما دلتا تختی دلی از کر ندیلی دلی زویا هم دارنگا که تختی دلی وی نو باور وکا هاگوی از کل تور کس کر ندی او اته زموږ د حال ته وګوره څومره کمزوري یو موږ خپل عمر خوړلی بوډا شوي یو سبا بل سبا مړه کېږو حرکت کوو ته بوډا شوی سړیا زه لا تر اوسه هم ځوانه یم هاگوی لارل سردار زویا لارل کاکا دبانده حالات سنگه ده هاگو واشانو سیما کلا بنده کرده ده هار زای که تاسی لطوی سردار زویا مکتاسی تا هم مصیبت پیدا کهو کاکا داس خبره مکا زویا هاگ داری که او مطل ده چه وایی آب کیا سر پری چی اک نیزا چی سد نیزا مکشوان تیر کڑه لحیش چی نداری گو چنگا میرمانی اتا پا دیارا چوائی بس نکوی چی تاسی روغ رامت حیوات تاو رسی گئی انشالا چی پا منسی نکی گی جواندی و سای خدا دیل تاسو نرازی شی لبازار نمیزی نشاین وقت سل زویا وگی شوی بایی هاوین دا واخلا سردار زویا وګوره دای بازار کې خلکو ته ورکول خو زما انځور دلته نشته یعنی زه ورته مهمه نه یم ښکاره شوې سمه ده غلی کېږم سرداره څه کوو همداسې لاس تر زنې ارامه کینو ارامه نه کینو د ارامه کې ناستلو په نوم څه نشته فرید نومې ځناور زما کورنۍ ختمه کړه تر څو چې هغه دوزخ ته نه وي لیږل شوی ارامه نه کینو ډاکټره اندېښنه مه کوه فرید ځناور په همدې سیمه کې مرداره و ښه ده قومندان صاحب خو موږ ته وسلې او مهمات پکار دي شاهینه
دا کار ساسه دی زان پوکه چه دا حقو وحشیانو مرکز چرتا دا یا دا محمد تو دیپوی چرتا دا سمده پوشو مرکز چرتا دی کاکا دی خواتا دا زویا دا بازار لمنده تیری گو ای کارتا وګوره هیڅ کلم دومره د فشار لاندې نه وو دوی دې چېرته نه دي لیدلي هېڅ مې نه دي لیدلي وروره موږ په بازار کې پلټنه کوو مرکز تاسو ودرېږئ دا کسان مو چیرته نه دلی دلی نه مو دلی دلی مخ دخ کارا که جلی تا تاوای مخ دی زرخ کارا که مخ دی زرخ کارا که تی هم تی هم تی هم ما غا ترکاس کرے کاکا صبر وکا تخی کاکا تخی زوہ اتا سے لارسی زر کا وے زدل تنو کسان بوختو مشکی دل زر کا پاسے گا زویا از ما شاید دل دیر خوخیگی از ای لاشی زرکوی لاشی سمده دازان سر وقت لسمده از در تو دومره ساده خراشم زویا از ای لاشی زرکوی ماود ریگه از ای لاشی از ای لاشی رازه باشانو رازه رازه امان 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 دیتا و گورا پا دیو مر همسر زوری کوی زمونگ لپاره زن قربان که خدای دیو بخی دلتا سه خبره دا؟ چه خبره دا؟ ده تلغنده ترکانو زمونگ پا کسانو برید کرده دی ودریگا مکاری سکوی دا سکوی شاهینا اغه زه پتا بوت کې ژوند ښه کړم شاهینا اصل د خدای لپاره را مو سه حسنم حالت خراب دی تنو ویني هغه هر ځای کې مونږ لټوي په یوې معمولی تیر وطن سره تبا کېګو اصل هغه ځلې مرکز سره وانه ده زر کوي هغه سره شاو خواهی باید که کنترول کن ترسو یو آسانه لاره پیدا کن
د سنګوریانو حالت ډیر خراب شوی. ها فرید مو وژغوره. پوهیږم زه همالته وم. پاسیگا څه خبره ده بیژن؟ ویلی می و چې په هغې ښځې او ماشومانه سومنه شي کومره زلات باید ترسره نه شي، که نه نو هغه وخت بیا زه تا مړ ته روم کم عقله. داسې دې ولې وکړل؟ ها هغوی بې ګناه ول. درته مې ونه ویل چې داسې کار ونه کوې. لاړه شه دا خبره فرید ته وکړه بیژن. څه خبره ده بیژن؟ ما درته وویل چې ماشومان ونه وژنې خو وی نه منله. هغوی بې ګناه ول پلاره. په جنګ کې بې ګناه نشته بیژن. دښمن دښمن دی. هغوی هم زما زوی ستا د کاکا زوی یې وواژه. هېر دې کړل؟ هېر کړې مې نه دي پلاره. خو هغه ښځه او ماشومان بې ګناه ول. د هغوی وژلو ته هېڅ اړتیا نه وه. داسې چې ده نو لاړه شه دا خبره دې مور ته وکړه. د هغوی د وژلو امر دې لا ورکړی و. مور مې نشي کېدلی. ډېر ساتونکي ولاړ دي. دیپو مو پیدا کړه هاوین. د دې مرکز په وروستۍ برخه کې ده. داسې چې ده نو زه له شاهین سره وینو اصلې. اصلی چیرته ځې؟ هغه نجلۍ مې درته راوړم. موږ ته مصیبت پیدا کېږي اصلی. ته د شاهین څنګ ته لاړه شه. زه له هغې نجلۍ سره حسابي لرم. زموږ حساب باید نن پاک شي. له ما سره کار مه لره، کار مه لره. خیر کې خدایا موږ نیول کېږو، هر څه بربادېږي. هیله کوم اصلې ته څه کوې؟ داسې مه کوه، نیول کېږو. اصلې درته وایم چې نیول کېږو. آغا جلی وژنم. دا ته څه کوې اصلي؟ ها هغه جلی وژنم. څه کوې لیونی شوې؟ ټولو ته ګواښ پیدا کوې، صبر وکړه. بیخي ښه وخت کې راورسېد شاهینه. ته غلی شه، ستا د تېروتنې له امله هغه کاکا مړ شو. څه وایې؟ ها بیژن ته دلته څه کوې مورې؟ ها فرید وژغورل شو، د هغه لیدو ته راغلم. په تبادله کې دم ته ایښی و او د هغې مېرمنې او ماشومانو د مړ کېدو له امر تا ورکړی و. زه له داسې کارونو سره کار نه لرم. کاکا مې راته وویل په ځینو حقیقتونو ته نه پوهېږي، وروسته په دې اړه خبرې کوو. خیر کې خدایا، دا خو یسلیم ده. که بیژن هغه ووینې نو مصیبت پیدا کېږي. دا ښځه څه دې مورې؟ راځه چې زه تا ته رښتیا ووایم. راځه. اصلي څه خبره ده مورې؟ د هغې مېرمنې او ماشومانو په اړه ځینې خبرې دي چې ته نه پوهېږې. هغه هر څه درته وایم بیژن. ته څه کوې لیونۍ شوې؟ ها د هغې نجلۍ شا پرېږده. اوف زه هغې نجلۍ پسې نه ځم. الله الله، کومه ښځه چې زه له تابوت نه راوویستلم فکر کوم چې هغه مې ولیدله. خو ته د چا په اړه فکر مه کوه، موږ ته به مصیبت پیدا کړې. الله الله، موږ باید لاړ شو شاهینه.
غلی شی رازی چیزو مخکش اصلی اوفو لطاسه نه نور پتنگش و ویل کیگی چه ده سنگوریانو پنوم زنگری ترکس کرد ده سوری خوری ترادن نشوی او ده سوری بخوره که عملیات در سرکوی ده هغوی ده نیول لپار هر زای که ده هغوی انزرونه لگی دلی دی ترسو پا آسانه سرونی ولشی هم دارنگ ویل کیگی چه ده ترکی دولت لده کار نبا ملگرو ملتونو تا هم شکایتو کی کسان ده رسواشول ده گروالا گورم چه تاسو سکوی دوام ورکړ څه دې وکړه لیلیاسه اړیکه نه ده ټینګه شوې نه قمندان صاحب مخابره تلیفون هر څه مو وازمایل خو اړیکه نه ټینګیږي هغوی څه وشول که دا ښکاره شي چې هغوی سوریه کې دي هېڅ ښه کار به ونه شي قمندان صاحب د سوریه یو ټلویزیوني چینل د سیمې په اړه خبر خپور کړی خبر د سنګریانو په اړه دی ټلویزیون کې ښکاره کړه امره پر ځای کیږي او د سوریې د یو تلویزیوني چینل نه تاسو ته د سیمې په اړه یو مهم خبر در وړاندې کوو ویل کیږي چې د سنګوریانو په نوم ځانګړي ترک عسکر د سوریې خاورې ته دننه شوي او د سوریې په خاوره کې عملیات ترسره کوي د هغوی د نیولو لپاره هر ځای کې د هغوی انځورونه لګېدلي که دا خبر رښتیا وي نو سنګوریان به په سخت مصیبت کې اخته شي یوازې هغوی نه لومړی بریدمنه موږ ټول له سخت مصیبت سره مخ کیږو انشاءالله چې مخکې له نیولو نه به بېرته هېواد ته راوګرځي قمندان صاحب فرید په لیکه کې دی غواړي خبرې وکړي سمه ده څه خبره ده ابلیس زر ووایه غواړي چې سنګوریان له دې سیمې نه وباسې ډګر والا بې ځایه هڅه مه کوه آن د هغو بلاو مړي هم درته نه درکوم همدارنګه د ترکیې له دولت نه ملګرو ملتونو ته هم شکایت شوی ډګر والا دا دی په سوریه کې خو ستاسې پټ عملیات رسوا شول دا ټولې هسې خبرې دي ابلیسه هر څوک د یو شی ادا کوي ته خو لومړی سنګوریان ونیسه بیا دا خبره وکړه د سنګوریانو نیول اسانه خبره ده د سنګوریانو په نیولو سره به ستاسې ټول پټ عملیات نړیوالو ته ښکاره شي که زه ستا پر ځای وای نو خپله استعفا مې لیکله قمندان صاحب موږ باید له سنګوریانو سره مرسته وکړو موږ مداخله نشو کولی بریدمنه که هغوی ونیول شي نو سمدلاسه یې وژني قمندان صاحب تر اوسه خو نه دي نیول شوي همداسې د کنه ډګر نه رښتیا وایي هغوی هیڅ یوه هم نشي نیولی انشاءالله له هغه ځای نه به روغ رمټ بیرته خپل هېواد ته راوګرځي حسینم هغه بوډاو د هر بوډا مراد هم شهیدی دلوی هغه شهید شو زویا ما خفه کیگا زویا شهید چه ویکاس پسی سوک نجاری شهره تمی مگو رای ازو هم بوده شویم دا وخت کې مې خبره نه مانی ترورې که غواړې له موږ سره ترکیې ته لاړه شه زویا موږ بوډا شوي یو خو هېڅ نه یو جلا شوي که اوس زه لاړه شم هغه یوازې پاتې کیږي قبر به یې هم له ځمکې سره یو شي ژوندی اوسې زویا زمونږ هم دا ځای دی تاسې خپل کار وکړئ همدا بس نه کوي چې خاوند مې بې ځایه نه دی مړ شوی خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي قومندان صاحب بازار دلته دی مرکز هم دلته دی دلته یو سرک دی یعنی بازار مرکز سنک دی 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 قومندان صاحب کابو دو سو متر واټن لري قومندان صاحب سما د ملګرو په دوه ډلو ویشل کیږو یو با بازار کې باندې 14 نور کې ګډوډي به جوړه کی کله چې د مرکز ساتونکو بازار ته وواتل بل ډله به په مرکز برید وکي او ډیپو ته بدن نه شي خو موږ به منلر چې بازار کې ورته 14 نور کو سوري والا
زبام غنده یفت جوڑه ولاشم گوره ملگرو مخکل دینا چه منگونی ولشو باید ده هر سپر اختیاب بدل کو اوس نو طول ما تا غاک شای دا چه هر چوک وی خو کلا چه ونی ولشو نور چوک با ده هاگه ده جغورلو حچانه کوی هاگه باید مرد وگنو او عملیاتو تا دوام ورکو تاسو پوشوی ملگرو تاسو پوشوی که زو نیول شو ده خومنده وقت شاین سره ده که هاگه همو نیول شو بیا نازاده خو سردار رو را اصله تا با ده فکر هر شا تا گواک پایده کوله شه داسه که کیگی پوشوی به هر حال که یاو کس هم پاته شو پا ده مرکز که با فرید زناور خکوی ملگرو تاسو پوشوی پوشو زما تلفون خورک شو زما هم کار نکوی آقا کوم تلفون دونه ندهی آقا تا زنگ ده قماندان سای دکتارا تلفون که ده زنگ ده شازا اوس دادا سوایم راکا سوکه سردار اورورا زیم زلال چټیات ما وایا زلال مړاشوا ته څوګه زیم سردار اورورا والله چې زخپلایم مونږ یو تختول اورورا ډاکټره زلال خو خبرې کوي ژوندای ده زلال زلال ده زلال زلال گرانی زلال ده زلال زلال زواب رکا زیم داکتر جوانده یم منگی و تخته ولو ماشمان سکتی ماشمان خدی زلال خدی داکتر خواهی می هم سنکی دی آیشه قادر نصیبا از ماما چیانو قربان باشم زهر باشم بچیانو سمادا مرشا جوان دیدی والا چه جوان دیدی هاگوی طول خدی هاگوی طول جوان دیدی ترگیری رو خانه داکتر را اندیر شکر دختایا اندیر شکر دختایا اندیر شکر دختایا اسی آرام آسای داکتر را بختناو که هاگوی چیستی سمادا مرشا داکتر را مونگ زر باش غوری خرده مونگ زر باش غوری احسان نکنم کوای زهد من تاسش غورم تاسی چرتای منگی سوریه تر آوستی یو ڈاکٹر را دا کارا داخت بسیما کی یا ویس مسا کی یو زن را ورس اوی ڈاکٹر را خیر دی مگوش غوره خیر دی پلارا مگوش غوره خیر دی پلارا خیر دی سراشا مگوش غوره ڈاکٹر پلارا خیر دی راشا ازا هم دا واس چون لگر شوام و هم وار شوام لارا کم روانیم حال در ازم تازه حیسا نگنم کوئی سمارا سده چه گختل هاگه می ورده اویل اوس نو ماشمان می خوشه که رازه لوری دعا وکا چه هاگوی راشی کانانو دا ماشمان ده در تا یو یو واجنم از وابرا که کانا زلال که دیشی تلیفونی بند کرده وی سا؟ هون تلفون بند کنه مشا ساماده ساماده ها غوی جوان دیدی ندیم رشوی زرکوی زرکوی هم دوازو ها غوی راخلو مشا چه شوی سردارا حال تنوزو تو والی فکر که بی مالگرو دادام ده فرید غواری منگ پا دام که وغرته بی مشا تا مشا داتا سوائی هاگا زلال وا زلال یعنی هاگا مقدام که نگرزوی ساما دا مرشا پوشوام تا ٹوکی کمی
خدای لپاره مشر راځئ چې لاړ شو هغوی وژغوره که نه ډاکټره غوږ شه موږ نه پوهېږو چې زلال د څه ډول فشار لاندې نیول شوې ده سردار رښتیا وایي ډاکټره هغه مې مېرمنه ده هغه مې زلال مېرمنه ده هغه له موږ سره خیانت نه شي کولی ګوره ګرانه د څه شي خیانت ولې ته هغوی نه پېژنې چې په هر چا څنګه خبرې کوي هغه ماشومان هم ورسره دي کېدای شي هغې ته یې د ماشومانو په وژلو ګواښ کړی وي دا تاسې سمایې ها تاسې ټول یعنې هغه زما کورنۍ ده کورنۍ هغوی زما د کورنۍ غړی دي زه هغوی هاته پرېښودلی شم ها هو که هغوی مړه کېږي زه به هم مړ شم زه به هم مړ شم مشه یا ما سره لاړ شئ یا زه خپله ډاکټره ډاډه اوسه پوه شوې هغوی موږ په دام کې غورځوي شه کېدلی مرشا زه داسې نشم کولی زلال ماشومان مې که زه مړ هم شم هغوی یوازې نه پرېږدم مرشا ډاکټره یو ځل زما خبرې ته غوږ شه سمه ده مرشا که ډارېږې مه راځئ که تاسو نه غواړې شاهینه هغه ونیسه ودرېږه ډاکټره ودرېږه ډاکټره دا څه کوي ها ډاکټره ته څه کوي آرام اوسه ډاکټره او وایم ما په څه مرازه ډاکټره درته وایم وسله دې وغورځوه ګوره ډاکټره د خدای لپاره لږ آرام اوسه ما ته وګوره ما ته ته غواړې چې ما وژنې درته وایم مرازه سرداره ستوري ولا ته ښه ډاکټره دا تاسو وکړل دا تاسو وکړل ډاکټره تاسو وکړل څه دې وکړل ماشا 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 ا دا ما څه وکړل ها ماشا کوم مهمه خبره نه ده یعنی او ګوره نه کومه سمونه ده وشته ا په کاله لګه شو بل شو دا ډاټا بزر کې کې ماشا ا ما و درګه ما ته دې ځنه کوم بنداش بنداش پیدا کې سر کوم سر کوم ا سمه ده سر کوم مرشا مرشا ځان دې سوځېږي ووایه چې ځان مې نه سوځېږي مرشا خیر دی ووایه چې ځان مې نه سوځېږي خیر دی مهمه نه ده ډاکټره ته زما ورور یې پوه شوې ډاکټره ما ته غوږ شه د فرید ژغورلو ته یې سا کورنۍ وکاروله په تبادله کې یې هغوی ونه وژل ځکه چې هغوی غواړي موږ ونیسي اوس نه زلال او ماشومان کروي موږ په دام کې غورځوي ډاکټره هغوی سمڅکې نه دي زلال په دې معلوماتو نه شي پوهېدلی پوه شوې ښکاره ده چې کوم کس دا معلومات ورکړي هغوی بل ځای کې دي ډاکټره یعنې په مرکز کې دي مرشا اوس داسه چې دانه اوسه کوو موږ باید زلال او ماشومان وژغورو یو څه باید وکړو مرشا مرکز ته دننه کېږو زلال او ماشومان حتما وژغورو ستوري والا هلته دننه کېدل ډېر سخت دي اسکارو اسکارو ودرېږئ تره کر کلی ته راغلي منډه کوي هغوی ونیسئ څلور کاله مخکې زموږ د کمانډویانو دریشیګانې غلا کړې د عسکرو غونډې کلي ته دننه شول هیچا په هغوی شک ونه شو کړی پوه شوئ موږ هم د هغوی د ساتونکو غوندې ځو په یاد مې شو قمندان صاحب د لیلا خور او مورې هم وژلې وه هو
په یاد می شو مرشا پرېږدی چې تا ډېر ښه فکر کړی دا کار داسې کېدلی شي خو بیا هم که زلال او ماشومان هلته نه وال او فرید مې پیدا کړ نو زه بیا ځان نشم کنټرولولی مرشا هغه هم دلته بل یې سر ولم وژنم یې بیژان کېدای شي چې سنګوریان هلته راشي ډېر پام کوی مونږ چمتو یو پلاره سمت سمو کله بند نه کړی سنګوریان له دې ځایه نشي وتلی بسنه کوي هغوی یو ځل راشي فریده یوه ښه ژوره کنده وباسئ سنګوریان هم هلته خښ کوي بیژان سنګوریانو سره مو کار خلاصیږي دیله د هغوی په منځ کې زما لوری اصلي هم شته فریده که په هغې څه وشول نو بیا په هغې هېڅ هم نه کېږي زه له تا سره ژمنه کوم ته مه خفه کېږه یسلیم او بیژان دواړه خویندې دي چې یو بل نه پېژني یو بل دښمن ګڼي ډارېږم کومه ورځ یو له بل سره مخامخ نه شي او کومه یوه ونوژل شي زه همدلته اوسېږم وخت مضای کوئ تېروتنه ونه کوئ سمه ده دننه زه خبله ده یم نورې اندېښنه مه کوه هغوی ته وایم چې درې شیمې راوړې کېدای شي د ډاکټر کورنۍ په تلخونه کې وي همدارنګه له هغو اشیانو سره زه هم حسابي لرم ډاکټره لږ ارامه اوسه سمه ده سمه ده حساب ارام نشته زه ښه یم زر کوئ چې ځو اسمات ورورې مخکې شه سمه ده دا اسکارو منځل شوی درې شګانه می راوړی زویا دا تا سوای ملګری ها دا ترور خو سپرا دینه دا ز ترور ز ز ز ورزا دا ما تا راکته مخکشه ازار کاو مخکشه سما دا او منان سای نو چم توی چم دواز د فرید په مرکز بریدو کو خدای دی وکي چې زلال او مشومان حال ته بي سردار تا چې ځان د مرخله گاجوي کچیری دا غیبلیز لاسا دا سنگوریانو پاڑا کن سبوت ورشی نموک دولو تا بدا حیث خنوی گزما کون کی را روان دی سردارا کماندان صاحب گزما کون کی را خلد اندیخ نما کبای ایسو که پونشی چی سنگوریان دل سر اخلی خدای زمانگ مال دی اندیخ نما کبای مخکشا تروره مخکشا مخکشا سرباز این را ببر بفرید در اتاق روبرو طرف راست در راست از قربان دکترا هغه زنوار مونگتا گوری باید پا مونگ پونشی دا چه هغه مونگتا گوری انو مونگ هم دا فرید دوڑو رضا اندا دوسیه می اتا استار اور کماندان صاحب دلتا د میز پر ساری کیدا شوان دیم ډاکټر مونږه و تخته ولو لارا مو کوش خورا لار جانا مونږه سوریه تر وسیو ډاکټر لارا د کار د اخ بسیما کی یو اسم سکیو زانا ورسوی ډاکټر څنګه اوس هم ولاړ یې زه ووځه که نه درته وایم ووځه آرامه اوسه اصاب دې ډېر خراب شوي کله چې له سنګوریانو سره په جنګ شوی یې اصاب دې خراب شوي آن څېره دې هم رسوا شوه که دا ځل دې سنګوریان ختم نه کړل کېدای شي د سنګوریانو کار ختم دی که د هغوی کار ختم نه شي نو ستا کار ختمېږي فریده
د قدس اردو ته له خپل مقام نه غورځوي. دا کار به بیا موږ ټولو ته زیان ورسوي. دا ځای دی زویا، برمته شوي کسان دلته ساتي. سمه ده سمه ده ترورې، سمه ده، اته بیرته لاړه شه. شما کجا میرین؟ ما زیاد گرست نشدیم، نان میخوریم. اینا رو برای گروگانان آوردم، شما نمیتوانید بخورید. سلام سلام ډاکټره. اسما دا تاسو آرام اوسه پوه شوي، مشغورم کېږي. اسما دا هیڅ مړه رهږي. اسما دا اسما دا لاړه خدای په امان. ژوندی اوسه چې زه دې وژغورلم، په خدای دې سپارم. آغا ته تاسو زه وپېژندلم لورې؟ پوهېږې ما تل ستا په اړه فکر کاوه، هېر مې شو چې ستا د نوم پوښتنه وکړم. ستاپ بلی دوز دیره حیرانه شوام. تا ده ده وحشیانو پزایی که چکوی ترو ری؟ پاسر که تدل تسکوی؟ تو خود ترکای اسکاره ای سال پار دازه ده گوه خون که ده لوری زل دوزه نلاله شا. بخنه غوارم سردار اورورا. زلال او ماشمانی پیدا کری، عملیات پیلیگی، چمتو اوسا. امرم پر زکی که قماندان صاحب، زباید لارشم. آقوی هم دلتا دی، دو فرید لپارا رغلی دی، فرید تباهی لوری تزی. خبره ده بازار نه جزو غاګرغه په کاسمه کون کو بریچ شوی څوکې منډکې منډکې څنګه ګریان صبر وکای صبر وکای صبر وکای تور کاس کار راغلی بریټ کوي مخای ونیسای امر پر ځکیږي حالا ایزار کوای منډا کای اپام کوا منډا کای منډا کای زر کوای زر کوای زر کوای Thank you.
خلاص سوري ولا چې دلته سوري سوري کیګو شيء جاهز اوكي سر خوي فريد نشتا تو صبر اوكي زي صبر اوكي تاسي سكاوي زيم زي اه تطل دسكاوي ترور ات ترور سنه ات لل دل دسكاوي ها نازو يا نيم تلل رازي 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 تي اخوي مش غورو رازي اسامه ده سر خوي سر خوي سر خوي انزر كوي راسي تبيش غورو لا دي زين اي باسو راسي سبات انا غارا موسى تروري اجوان دي دانا كانو شلون كيا اتا دي داو غورا زازم هاوي راخ سامادا امان امان اسمع تروري ما خطا ستاويل زويا تي مونزار شبيو اخي اولو بلنا نيجال شبي دادي ودي لي دل بي اثر هيو زي شو خداي باك فما اهم دار اهمك اشهد ان لا اله الا زمان خراب زمان نمان دکتره په زلاله او ماشومان څه شوي دي دکتره هاوی نشتا ماشا هاوی نشتا زلاله او ماشومان له دې ځای نه مولي دي ماشا دکتره هاوی هم دلته ول ها هاو ماشا هاوی هم دلته ول مولي ده فرید هم دلته نشته هغه زناور هغه دکتره ولي دي مخافه کوي دکتره دومره خو په هیګو چا هغه ژوند دي ګورا مرشا سما ده خو هاوی چرته دی ها هغه پاس انسان هاوی بیا چرته لزان سره وته تا ول او رخ شو ډاکټر آرام اوسه چرته چې مونږ ته د میخایو هاوی حالت بولی زلال کوم ځای خو د ډاکټر هغه وویل چې شمالي لور ته د قرادا قرادا په وسم سکیو هغه زناور بټول کسان حالت را ټول کړي وي څنګهوريانه څنګه جوړه توګه چې مرکز بریټ وکي پلارا مرکز خو د کفاریدا پښتنه کول به پریده خوشکا خوشکا دوی زړه په ستانه نه کوي خوشکا مو خوشکا یې له موږ نه څه غواړي مو خوشکا یې خوشکا یې مو خوشکا یې خوشکا یې خدای دې مو خوشکا یې مو خوشکا یې دوی دیواله تل تر واستل څنګهوريان مده کوي راشي چټیات مو وایا به جان مونږ هم هم داسې غواړو کنه یو موټر را روان دی دوربین راکا bale فرید دې څنګه دی هو هغه نن لري لارشه اورم فرید په وښنا څه دا ته څه وای ها ولی ما وای ولی فرید نو اوس را سو شوای ټولې پیژني لسنګوريان سره مبارزه نشي کولای کله چې سنګوريان په مرکز بریتو کو هغه وته دی د قدس له اردو سره د فرید کار خلاص شو دا د قدس له اردو فریکره ده فرید په وښنا ته څوک ها خاینا ته د چاکاس یې پاستا زه خاینا یم اوس نو د قدس اردو تا نه غواړي فریدا پلارا څه خبره ده زما د وژلو امر ورته وشو بیژن
راکټیانو سنگوریان وړاندې به پرېږدی. سمه ده قومندانه. راکټ ماکټ نه پېژنم. مونږه مخنه شونی ولای ته موټر د شالارې ته راواله زه یو ځل سمڅې ته ځم. وګوره خاوندې ستا سیج غورلو ته راځي. تا څه فکر کړی و؟ البته چې راځي. هو البته چې راځي، ښکاره ده چې راځي. تاسې پیدا کوي خوش غورلای مونشی. ته څه کوې ځناوره؟ حالت مخنه دی اسا؟ نه حالت مو هیڅ خراب نه دی. تاسو لږ ډار شوی اوس نو خپل کور ته ځو. ټول به بیخي بیرته ښه شي انشاءالله. ازر کوئ پورته شئ. ازر کوئ پاسېږئ خپل کور ته ځو. ازر کوئ. هیڅوک هم نه دی پاتې. فرید ځناور دلته نشته. وتښتېده، هغه وتښتېده. چیرته وتښتېده؟ موټر کې وتښتېده. بیژن هم ورسره ده. بیژن هم هغه جلۍ ده چې زما د وژلو هڅه کړې وه. چیرته لاړل؟ ها، ما وژغوره قومندانه، مړ کېږم. ومژغوره چې حال ووایم. حال ووایه، یوازې موږ دلته یو چې تا ژغورلی شو. بې ځایه سرزوري مه کوه.
فرید فرید بیر تخپل زای تناڑ زای چیرتا دای ها اسا ما تا سر کوی پاسے گئی اپاسے گئی سر کوا نہ سر کوا راسے چ کوتا سو او درے گا افری سر کوا اخبل اخور دی ونیسا اخبل اخور دی ونیسا تا ہم را پورتا شرا سا سر کوا اسلا اخبل کوتا سو ہن تا بیخی خت گئی اسا خبر ارا تو درے گا سلا عائشہ جانے عائشہ جانے اثر کے دخلات سے کھلا سے کثر کے دخلات سے کھلا اثر کے دخلات سے کھلا جانے قادر لورے اثر کے دخلات سے کھلا لورے اثر کے دخلات سے کھلا لورے دا حسین اخری ہاں نصیبا اثر کو پاسے کا زویا ازویا اثر کے دخلات سے کا اسا واخلا کنا زویا اسا خبر ادا زویا پتا سے سو شور بچانو اصلا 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 پتا سے سو شوا اصلا پتا سے سو شوا اصلا اصلا وہ ایسا وشوا ڈاکٹر دوی شهیدان شد اسمات رو تا و ایلیا تا دیر اولا شهیدان و پسی چوگ نجاری گرانا زمان کورتا لارشه سمادا سمادا اوز ندلتا نشوباتی که دلائی حقا بلاوی سنگوریان دازای پیدا کوی بلار من اختیاوی موری لده زای زو
که اوس لدې ځای نه ووځو د سنګریان په لاس کې غورځېږو بیژن، لږ نور هم باید صبر وکړو. دیلا بیژن، ته باغچه کې چېرته ځان پټ کړه لورې. فریده، ته دې هم تل خونه کې چېرته ځان پټ کړه. که سنګریان دلته راغلل زه یې بېرته لېږم. مورې ته، زه پوهېږم ځان څنګه وساتم. زه د کور بې ګناه مېرمنه یم، سنګریان له ما سره هېڅ کار نه لري. زر کوه زه لاړه شه لورې. ته بې ځایه ټینګار کوې چې هم دلته پاتې کېږو. زما خبره نه منې؟ ستا ستونزه څه ده؟ ستا څېره نوره رسوا شوې ده. له سنګریانو سره مبارزه نه شي کولی. هغه کس ته ویل غالب ته زما د وژلو امر تا وکه که نه دیله؟ ستا د وژلو امر د قدسور دوکړه فریده، ستا پر ځای یو بل څه ګمارل شوی. ته چاته کار کوي خاینې؟ ما ته چا دا میخی دی؟ زما پر ځای څوک ګمارل شوی؟ دقات د اردو له خوا ستا پر ځای زه ګمارل شوی یم فریده.